بسم الله الرحمن الرحیم. نن مایکروسافټ کمپنی په اړه غږیږو. مایکروسافټ یو امریکایي کمپنی ده یا شرکت ده چې سافټویر او هارډویر تولیدوي او بازار ته وړاندې کوي. یعنی مایکروسافټ چې د ټکنالوژي بېلابېلو برخو تولیدات یا پروډکټ چې دی مارکیټ ته وړاندې کوي او همدا ډول سره بېلابېل آلات هم لري سافټویر او هارډویر دواړو برخو کې. یعنی دواړې برخې څنګه کې بازار ته تولیدوي او چې ډېر یو مخکښ نوم دی. او دا د کوم هېواد شرکت دی؟ د امریکا هېواد شرکت دی. د رڼا کړکۍ یا وینډوز چې دا البته لغوي معنی یې وینډوز یعنی کړکۍ یا البته موږ تاسې دغه کوټو کې او طاقو کې کړکۍ څه لپاره پرېږدو؟ نو همدې لپاره البته د مایکروسافټ وینډوز چې ده د همدې لپاره یو د رڼا کړکۍ په توګه ذکر شوې ده چې لغوي معنی یې کړکۍ ده. خو دلته هغه سیستم ته وایي چې کمپیوټر فعالیت ته چمتو کوي. یعنی کار او فعالیت چې په واسطه کېږي د وینډوز په وسیله. موږ مخکې هم ویلي وو چې وینډوز یو اپریټنګ سیستم دی او د اپریټنګ سیستم وظیفه یا دنده چې ده چې کمپیوټر کار او فعالیت ته چمتو کوي. موږ به ورفیډ پروګرام وروسته وایو خو لومړی البته راځو یو څو نور اپشنې وایو. ډیسکټاپ آیکنې موږ په دې موضوعاتو باندې برخو باندې غږېدلي یو. نن موږ او تاسې رایټ او لیفټ کلیک باندې لږ بحث کوو. ماوس رایټ لیفټ کلیک چې دی یا چپ کلیک چې دی کله چې موږ یو آپشن کلیک وکړو یعنی کله چې لیفټ کلیک په یو آیکن یا فولډر یا فایل نه وکړو هغه څنګه کې خلاصوي یا د پرانستلو کار کوي. بل موږ رایټ کلیک لرو. رایټ کلیک یعنی ښی کلیک چې دی کله چې دا کلیک وکړو البته چیرې خلاصېږي او پروګرام البته څنګه کې خلاصوي. که دلته موږ په هغه باندې کلیک وکړو په دې باندې موږ رایټ کلیک وکړ ګوره دوه ځلې نو البته موږ ته چې کوم فایل و دا یې راپرانست. موږ لومړی د رایټ یا ښی کلیک څه کار کوي یعنی رایټ وایي ښي اړخ ته لیفټ وایي چپ او کلیک خپله چیش ته وایي ټک کول چې یو څه ټکول دي. نو رایټ کلیک یعنی ښی کلیک او لیفټ کلیک یعنی چپ کلیک دی. لیفټ کلیک چې کوي دنده یې دا ده چې په کوم آیکن باندې یا په فایل باندې په هر شي باندې چې موږ او تاسې چپ کلیک ډبل کلیک وکړو هغه څنګه کوي خلاصوي. بل رایټ کلیک یا ښی کلیک دی چې دنده یې دا ده چې موږ ته اضافي اپشن یعنی غوروي یا انتخابونه راکوي. څنګه انتخابونه راکوي موږ یې دلته ګورو. په دې فولډر دی کله چې زه ما ډبل کلیک وکړ دا خلاصېږي. کله چې رایټ کلیک وکړم اضافي فولډر یا اپشن یې موږ ته راکوي انتخابونه موږ ته راکوي غوروي راته راکوي. د دې انتخابونو نه تېرېږو. اوس البته رایټ کلیک چې کله موږ په تش ځای یا خالي ځای کې وکړو یو څو اپشن یې موږ ته راکوي. لومړی چې دا ویو دی ویو وایي لیدلی یا منظرې ته. ویو کې لومړی اپشن موږ سره چې دی لارج آیکنس. لارج آیکنس په دې معنی آیکن یې مو مخکې ویلي وی چې وایي دا به څنګه شي غټې به شي. دا آیکن تاسې وینئ غټې شوي. بل په ویو کې موږ سره میډیم آیکنس دی چې آیکن به څنګه شي منځنۍ توګه به کړي کوچنی به کړي منځني حالت ته به یوسي او سمال آیکن به څنګه کې کوچنی بشي. او د دې ترڅنګ په ویو کې موږ البته بل آټو ارینج لرو. آټو ارینج څه کار کوي د آیکن په خپل سره توګه دلته منظم شي. مخکې غیر منظمې اوس څنګه شوي منظم شوي. اوس یې که دې خواته کش کوو هم څنګه کېږي نه کش کېږي. خو که چېرته ویو ته راشو او دلته الاین آیکن ټو ګریډ دا غیر فعال کو او اوس البته که د یو آیکن دی بل آیکن په نږدې خوا کې پرس کوو هم څنګه کېږي نه ځای پر ځای کېږي. خو که دا آپشن چېرته غیر فعال کو یعنی دغه الاین ټو ګریډ دا فعال یعنی بیا که یوې برخې ته لږه نږدې کوو هم څنګه کېږي یعنی مطلب په هغه ځای کې بیا ځای پر ځای کېږي. خو که داسې وکړو چې دغه البته الاین ټو ګریډ ځینې اپشن البته موږ یوې خوا نه بلې خوا ته کش کوو دا هم دې برخې ته نه ځي. خو که چېرته مو دا البته څنګه کړي وي سوړ برخه کې همغه وایو. اوس ګریډ کې یوازې نږدې کېدل ښایي. یو بل اپشن چې د دې تر څنګ سره خوا کې دی شو ډیسکټاپ آیکنس دی. شو ډیسکټاپ آیکنس څه کار کوي؟ بالکل که دا چېرې غیر فعال کو ډیسکټاپ ټول آیکن به څنګه شي ورکې به شي. خو که بیا البته دا فعال کو بیا به څنګه شي پیدا بشي. او بل خبره شو ډیسکټاپ گیجټس دا به څه لپاره کار کوي؟ گیجټس لپاره کار کوي. گیجټس زه لومړی دلته راوړم. نو دغه گیجټس موږ راوړل همدغه دوه بس دي. دغه برخه کې چې ښکاري البته دغه چی دي دغه گیجټس دي.
یعنی دغه برخه کې چې کوم ډکشنري هغه د کلندر دی یا کلیزه ده او همدا ډول سره دلته یو بل موږ وینډوز میډیا پلیر په توګه البته دا مو اچولی دی دا څه دي دا ګیجټس دي اوس دا ګیجټس لپاره که موږ چېرته ویو ته راشو او البته دغه څنګه کو غیر فعال کو ګیجټس به څنګه شي ختمیږي ورکیږي او که چېرته بیرته بیا په ویو کې دا چک مارکو بیا به څنګه کېږي را پیدا بشي